بیا هم سیالی روانه ده که چیرته د دوه بیټسمنانو سوځیږي نو ټوله لوبډله به بیرته پویلین ته راځي. بیا هم ګران لیدونکو به ګورو چې لوبه د چا په ګټه پای ته رسیږي، خو بیا هم دواړه لوبډلې چې ډېرې خوشحاله وي او مبارکیانې یو بل ته ورکولې بیا په فیلډ کې موجود دي. واقع چې پنځه منډې په کار وی که چېرته شپږیزه لګېدلې وی نو سیالۍ به مونږ هنګانو ګټلې وی، مګر څلوریزه ولګېدله او میچ ټای شو. په دغه صورت کې د سوپر اوور چې کوم دی هغه دلته لګیا دی کېږي چې حمیدستان یې ترسره کوي. په سټراک بیټسمین سمیع الله شینواری چې ډېر پیاوړی برېښېدو ولاړو او ناټ آؤټ پاتې شو، یو ځل بیا په سټراک موجود دی بالر حمید حسن ته. بله بیا هم حمید حسن تیار دی خپل بالنګ ته دوام ورکوي. حمید حسن د سمیع الله شینواری په وړاندې د سوپر اوور اول بال ترسره کیږي. دا هم دغه باندې سیده ولوبه له سمیع الله شینواری په ګیب کې او یوه منډه ترلاسه کړه په اول بال باندې. همکار صاحب که راته ووایي چې په دې سوپر اوور کې وروسته بیټنګ څومره پریشر وي په وروستني بیټنګ باندې؟ واقعي چې که چیرته د امونی هنګانو پنځلس منډې جوړې کړې نو دا به یو ډېره غټه لاسته راوړنه وي د دوی لپاره، ځکه چې بیا وروسته بیټسمنان به ویکټ هم له لاسه نه ورکوي او کوشش به کوي چې دا هدف هم لاسته راوړي. واقع چې ډېر پریشر به وي په سپین غر پلانګانو باندې، ځکه هغې مو ډېر ښه بیټنګ لاین لري. که موږ وګورو که چېرته نجیب ترکې انتخاب شوی، یو ځل بیا حمید حسن تیار دی د بال لپاره. بیا هم په وړاندې عثمان غني دی، دا هم د منډې هڅې وکړه او دا هم ګران لیدونکو د دواړو بیټسمنانو ترمنځ په تیزۍ سره یوه بله منډه ترسره شوله. ورسره اپیل د حمید حسن د لوري نه هغې دا فکر کوه چې بال چیو د وکټ کیپر لاسونو ته تللی، مګر امپایر دغه نټ آؤټ قرار کو. په دغه صورت کې په بای صورت کې یوه منډه لاسته راوړه چې مجموعي منډې دي دوه او دوه بالونه شوي دي. دوه بالونه ترسره شوي د زمري حمید حسن د خوا نه دوه منډې ورکړې دي چې تر دا دامه پورې په زړه پورې دوه بالونه ترسره کړي. شیر زیاتې منډې نه دي ورکړې. بیا هم په سټرایک باندې سمیع الله شینواری راغلی دی، وبه ګورو چې په دغه بال باندې څنګه توپ وهنه ترسره کوي. همکار صاحب چې په دغه بال باندې به څه کیږي؟ دا خو څه د مخ نه وړاندې څه د وخت نه وړاندې څه نه شو ویلی، خو بیا هم کېدای شي چې هر څه وشي. بیا هم حمید حسن خپل بالنګ ته دوام ورکوي. سمیع الله شینواری د لانګ ان پوزیشن باندې دغه بال ولوبه او په تیزۍ سره دویمې منډې ته هم عثمان غني راغی په چټکتیا سره او په زړه پورې رننګ بټوین د وکټ. واقع چې ډېر ښکلی بالکل فیلډر د بال د فیلډر په لاس کې و او بیټسمنانو د دغې نه پوره استفاده اوچته کړه او دوه منډې یې لاسته راوړې چې مجموعي منډې شولې څلور درې باله ترسره شوي دي. واقع چې څلور منډې ترلاسه کړې سمیع الله شینواری او عثمان غني تر دا دامه پورې د حمید حسن په درې توپونو باندې. د حمید حسن درې بالونه نور هم پاتې دي، که چېرته دوه څلوریزي دوی ترلاسه کړي دا به هم یو ښه هدف وي. که څه وایې؟ واقعي چې که چېرته دوه څلوریزي لاسته راوړلې نو مجموعي منډې به شي دولس دیارلس به ټارګېټ وي. دا به ډېر غټ ټارګېټ وي، ځکه په وروستني بیټنګ باندې ډېر فشار وي، ځکه هغې دا کوشش کوي چې وکټ هم د لاسه ورنه کړي او د هدف ته ځان ورسوي نو ډېر فشار به وي. بیا هم حمید حسن خپل بالنګ ته دوام ورکوي په وړاندې سمیع الله شینواری له د مډ وکټ په لوري باندې دغه بال په ګیب کې لوبوله غواړي چې دوه منډې ته راشي په چټکتیا سره دوه نورې منډې. واقع چې ډېر ښکلی رننګ د دواړو بیټسمنانو د لوري نه، خاص کر سمیع الله شینواری چې کال وکړ د دوه دوه او ورسره بیټسمین عثمان ته ښه رسپانس وکړ دوه منډې لاسته راوړې. تاسو میرویس اشرف پریمی ډېر خوښ دی او فکر کوم وروسته به هغه میټنګ ته راځي که چېرته ورته موقع ورکړل شي. واقع چې دوه بالونه پاتې دي، سمیع الله شینواری ته پکار دي چې یوه څلوریزه یا شپږیزه ترلاسه کړي چې ډېره زیاته ضروري ده. که څنګه ډېره زیاته ضروري ده، په دې حال کې شپږ منډې په سوپر اوور کې ډېرې کمې دي نو دوه باله پاتې دي. وبه ګورو چې سمیع الله شینواری د دغه دوه بالونه څومره پایده اوچتوي. بیا هم حمید حسن خپل پنځم بال ته د سوپر اوور دوام ورکوي. دا هم دغه بال د ډېر لږ وکټ په لوري باندې ولوبه فیلډر په بال پسې دی او دا هم بال د بونډرۍ څخه را باندې د څلورو منډو لپاره. واقعي چې لس منډې شولې دا مهال په پنځو بالونو باندې لس منډې لاسته راوړې او هغه هم د کامیاب او په زړه پورې بالر خلاف حمید حسن خلاف. واقعي چې یو بال پاتې دی، وبه ګورو په دغه بال باندې څومره منډې. واقع چې ګران لیدونکو که چېرته په دغه بال باندې سمیع الله شینواری وکولی شو چې څلوریزه یا شپږیزه ترلاسه کړي نو دا به یو ستر هدف وي د سپین غر لوبډلې لپاره. خو تر دا دامه پورې تاسې ګورئ چې لس منډې دوی په سوپر اوور کې ترسره کړي دي په پنځو توپونو باندې. لس منډې هم یو ښه هدف دی، خو بیا هم سمیع الله شینواری ته پکار دی چې د دې اخري بال نه اعظمي ګټه پورته کړي تر څو پورې یو ښه هدف وټاکي. او واقعي چې زمونږ مرۍ نورې کېناستلې دې لوبې موږ هم ته ډېر خوند واخیستو. ټول کراوډ ټول سیلبینو ټول تماشایانو ته خوند واخیستو او ورسره لوبغاړو ته هم ډېر خوند واخیستو د دې سیالۍ نه.
بغورو په دغه پات یو بل باندې څومره منډه جوړه بیټسمن سمی الله شنواره چې دا حال په سټرایک موجود دی بیا هم حمید حسن خپل شپږم بالینګ ته دوام ورکړي دا هم پول ټاس بالو چې ونه کولی شو سمی الله شنواره چې دغه بالو نه به دې سره یو تیزه منډه ترسره کړه دې سره د امون انګانو یولس هدف یو دولس هدف یې ورکړل د سپین غر پړانګانو ته واقعی چې دولس منډې کاپی منډې دي په شپږو بالو باندې که چېرته یو بال په دغه بالونو کې خراب شي نو ډېر فشار به وي سپین غر پړانګانو کرکټ ټیم باندې وګورو چې د امون هنګانو د خوا نه څوک انتخابیږي آیا میرویس اشرف او که عزت الله دولتزی بیا هم ګران لیدونکو عزت الله دولتزی خپل بالینګ ته دوام ورکړ لومړی بال ترسره کوي دا هم بال په هوا کې دی دا لانګ آن په پوزیشن باندې د باونډری په لور روان دی ټول فیلډران په بال پسې خوشي دي او دا هم دوه آسانې منډې کریم صادق په لومړي بال باندې ترسره کړې واقعي چې ډېر ښکلی شاټ د کریم صادق د لوري نه مګر فیلډر په ډېرې چټکۍ سره د بال مخه ونیوله یوازې دوه منډې یې لاسته راوړلې بیټسمین کریم صادق چې په یو بال باندې دوه منډې لاسته راوړلې یوازې نهه منډې پکار دي او په پنځو بالونو باندې چې سپین غر پړانګان دا سیالۍ وګټي واقعي چې تر دا دامه پورې لوبه ډېره په زړه پورې روانه ده په لومړي بال باندې کریم صادق د عزت الله دولتزی وکولی شو چې دوه منډې لاسته راوړي پنځه بالونه پاتې دي ګران لیدونکو پنځه توپونه او نهه منډې بیا هم عزت الله دولتزی خپل بالینګ ته دوام ورکوي دا هم بال په هوا کې دی د تر ګول په پوزیشن باندې او بال د باونډري څخه د باندې د شپږو منډو لپاره په زړه پورې آوټسایډج بال آوټسایډج واوښتو د عبدالله مزاري په سر باندې واخوتو د شپږو منډو لپاره د دې سره په دوه بالونو باندې اتم منډې لاسته راوړلې د سپین غر پړانګانو تاسو د هغې لوبغاړی په خپله کپتن حمید حسن په سکرین باندې ویلي چې څومره خوښ دی ورسره د ختیځ د زون رئیس نماینده قرار عزیز څومره خوښ دی واقعي چې ډېر خوشحاله دی او کریم صادق په وړاندې یوولس منډې لکه څنګه چې ته یادونه وکړه واقعي چې ډېرې کمې وې خو بیا هم موږ داسې غوښتل چې بال ډېر په هوا کې و او موږ تاسې وکتل چې کېدای شي چې مزاري صاحب کوشش کوو چې دغه بال کیچ کړي ولې د هغه د سر نه پورته د ترمن په پوزیشن باندې دغه شاټ وله او شپږیزه شوه بیا هم ګران لیدونکو په دوو بالونو باندې اته منډې لاسته راغلي که چېرته عزت الله دولتزی دوه وکټې واخیستې نو کولی شي چې لوبه وګټي بیا هم عزت الله دولتزی خپل بالینګ ته دوام ورکوي په وړاندې کریم صادق دی چې دغه بال د فاین لیګ په پوزیشن باندې ولوبه او دې سره یوه بله منډه ترسره شوه او د امپایر باران اشاره چې نو بال نو واقعي چې لوبه بېتای شوله وګورو په پاتې دغه څلور بالونو باندې یوه منډه جوړولی شي او که نه واقعي چې څنګه اکسپیکټیشن یا توقعاتو د عزت الله دولتزی څخه هغه شان بالینګ یې ترسره نه کړو صرف دوه بالونه ترسره کړي او لس منډې ورکړې دي چې لوبه ټای شوې ده دې سره داسې ښکاري چې کېدای شي دغه لوبه د سپین غر لوبډله وګټي لوبه برابره شوه د سپین غر لوبډلې ته پکار دي چې په پنځه بالونو باندې یوه منډه لاسته راوړي په اسانه راته وایي مومنټم چا سره دی کومه لوبه کومه لوبډله ډېره پیور ده چې دا سیالۍ وګټي اوس دا پوښتنه ډېره ناوخته ده ځکه چې داسې نه بلکې یقیني چې دا لوبه کې به اوس سپین غر لوبډله داسې ښکاري چې دغه کپ د سپین غر په لور باندې دروړي نو اوس پته هم نه لري که چېرته دوه بالونو باندې دوه وکټې لاړ شي نو میچ به یو ځل بیا تای نو بال دی موږ تاسې ولیده چې نو بال دی نو که چېرته وکټ هم لاړه شي نو آوټ نه حسابېږي خو فکر به وکړمه چې که چېرته دوی صرف دوی ته یو منډه په کار ده ځکه چې تیر بال نو بالو نو پریهټ دی فری نو هسې بال دی چې دغه هسې بال نه څومره پیدا و چې ته یې پته نه لګېږي امپایر بیا هم تاسې ګورئ چې عزت الله دولتزی خپل بالینګ ته دوام ورکوي په وړاندې شفیق الله شفق دی چې دغه په بال د بونډری څخه د باندې د شپږو منډو لپاره ولوبه د سپین غر د لوبډلې ګرانو لیدونکو ټول لوبغاړي میدان ته داخل شوي دي او د خوښۍ اظهار کوي همداراز د شلو ورځو سیالۍ معطلان سپین غر لوبډله په زړه پورې میچ ډېر ښکلی میچ د دواړو لوبډلو له طرف نه چې امون انګانو هم ډېره په زړه پورې لوبه ترسره کړې په فاینل کې بالاخر پړانګانو دا کپ وګټه واقعي چې تاسو ګورئ پړانګان ډېر زیات خوشحاله دي ولې ویل د نهنګانو ډېره په زړه پورې لوبه د امون انګانو هم ترسره کړه واقعي چې د دوی نه داسې توقعات نه وو اما ډېر په ښکلي انداز سره دغه لوبه
تر سره کا تاسو ګورې پلانګان چې ډیر زیات خوشاله کاری کریم صادق ګورې چې واقعي د سټایل ورده په ټولو دغه سیالیو کې ډیر خزلې دلې هم د بالینګ په برخه کې هم د بیټنګ په برخه کې